السلام علیکم ملګرو. د عمران خان مخالفین سپیشلی پی ډی ایم ډیر بری طرح پسو شوی دي. چیف الیکشن کمشنر باره کې هم سپریم کورټ یو ډیر اهم فیصله جاری کړی ده. بل طرف ته اساګدار د 500 اربو کرپشن کړی دی او پاکستان کې چې دا چینی ګرانه ده نو د غټه وجه اساګدار او شهباز شریف ته جی. بل طرف ته د نون لیگ دوه رهنما الریډي لندن ته فرار شوی دي او رانا سنولا سره سلور نور کسان هم تختیدو ته تیار دي. هغه کم کسان دي په دې ویډیو کې بل دې پورا خبرونو تفصیل تاسو سره شریک کیږي. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. ډیر اهم اپډیټس دي جی. نو په خو عمران خان چې کوم خلکو پساو کړو هغه خلک څنګه الله پاک مشکلاتو سره مخ کړی دي، هغه خلک څنګه الله پاک پساو کړی دي. ټول نه په خو په دې خبره کو چیف الیکشن کمشنر او پی ډی ایم رهنما څنګه گیر شوی دي او سپریم کورټ د دې لپاره آرټیکل 6 هم تیار کړی دی جی. سپریم کورټ مخکې دا فیصله کړې و چې په 14 مې دی په پنجاب کې صوبایي انتخابات وشي، خو بیا الیکشن کمیشن ډیر دلایل پیش کړل. کله وی چې فند نشته دی او دې سره او دې کې ورسره پی ډی ایم هم شامل و دغه الیکشن نه کولو کې جی. مختلف دلایل دی پیش کړو نو هغه الیکشن اون شو. کله چې الیکشن کمیشن دغه الیکشن اون کړو نو بیا سپریم کورټ دا فیصله وکړه چې په الیکشن کمیشن توهین عدالت حکم کیس هم کې دی شي. نو چیف الیکشن کمیشن د ریویو یعنی د سپریم کورټ فیصله باره کې درخواست جمع کړو چې دا فیصله دی ریورس شي، مطلب دا فیصله دی ریویو شي. نن سپریم کورټ د الیکشن کمیشن هغه درخواست هم خارج کو، مطلب د الیکشن کمیشن یو درخواست سپریم کورټ کې جمع شو چې کوم دی توهین کړو د الیکشن حواله سره. نو د یو درخواست جمع کړو چې خیر دا فیصله ریویو کړي. ریویو مطلب دا ک چینج کې دی شي نو چینج کوي. خو نن سپریم کورټ هغه درخواست هم خارج کړی دی او د الیکشن تاریخ بدلول دا د الیکشن کمیشن کار نه چې د الیکشن تاریخ بدل کیږي. دا فیصله به د آئین مطابق کیږي. د الیکشن کمیشن کار دی چې الیکشن وکړي او بیا تاریخ بدلول دا د الیکشن کمیشن کار نه چې د الیکشن کمیشن کم تاریخ وخت نو د په هغه تاریخ باندې مخکې شاله کې الیکشن نو دا د الیکشن کمیشن کار نه دا ول سپریم کورټ نن صفه الفاظو کې وي. د سپریم کورټ د فیصله سره چیف الیکشن کمیشن او د پی ډی ایم اهم رهنما هم ګریدې شي ځکه چې دا الیکشن کمیشن چې دا الیکشن لیټ کړو نو د کې د پی ډی ایم رهنما هم د سره شامل او اوس د عمران خان وکیلانو هم د الیکشن کمیشن او د پی ډی ایم دغه کسانو خلاف سپریم کورټ کې درخواست ورکولو فیصله کړې ده چې د ولی الیکشن نه دی کړی جی. بل اساګدار حواله سره تاسو لموي چې د 500 ارب کرپشن کړی دی. کله چې وزیر خزانه مفتا اسماعیل نو پی ډی ایم وی چې اساګدار د پاکستان معیشت کینګ دی او کله چې هغه راشي نو د پاکستان معیشت په خپل ټیک شي. چې کله بیا اساګدار راغلو نو په هغه وس کې قدرتي خبره را چې ډالر کې 150 روپۍ کمې هم راغلو نو د پی ډی ایم ټولو رهنما وی چې وګورئ مونږ خو د لوي چې اساګدار د معیشت کینګ دی څنګه چې راغوراتلو سره ډالر کې کمې راوستو. خو اوس د ډالر حال تاسو وګورئ اوپن مارکیټ کې نن 330 کې هم ډالر نه ملاوي دي. ټریپل سنچري الریډي ډالر واخره د جی په پاکستان کې. بیا اساګدار داسې کارنامه وکړه چې د پی ډی ایم حکومت راتلو سره چینی 85 روپۍ کیلو و. سر ټایم چې د حکومت راغو د پی ډی ایم هغه ټایم کې چینی 85 روپۍ کیلو و. خو بیا اساګدار او شهباز شریف چینی مافیا سره ملو شو او تقریبا 250 लाख ټن چینی بهر ملکونو ته ایکسپورټ شوی ده او نن پاکستانی عوام د 180 پاکستانی عوام ته چینی په 180 روپۍ ملاويږي. لکه چینی خو زموږ د خپل ملک خپل پروډکشن دی کنه. دا ولې موږ د ګران ملاويږي ځکه لکه دی وای چې پټرول موږ د بهر ملک نه امپورټ کوو، د ایران نه اخلو یا د بهر ملک نه موږ له پټرول راځي نو ګران ملاويږي ځکه جواز ورسره شته. نو دا غنم د چینی دا خو زموږ د ملک خپل پروډکشن دی. دا ولې موږ غریب عوام له ګران ملاويږي جی. اوس کې د شي پاکستان چینی بهر ملکونو نه راغواړي نو بیا به چینی کې د شي 300 روپۍ کیلو ملاويږي ځکه پاکستان ته اوس د چینی ضرورت ته او پاکستان کې خپل چینی نشته دی. نو بیا به د خامخا بهر ملک نه امپورټ کوي. نو بیا چې بهر ملک نه امپورټ کیږي نو بیا په خامخا ټیکسونه لګي نو کې د شي کیلو بیا 250 هم کراس کیږي. نو دا زموږ د غریب دا زموږ د غریب او عوام ډېره بدقسمتي ده چې دا غلمون په ځان مسلط کو د زموږ د وطن داسې حالات لورسي چې بیا زموږ د وطن چې کوم خپل سرمایه دغه هم مونږ ته نه ملاوي. ډېر د افسوس خبر د جبل شهباز شریف او اساګدار خو الریډي لندن ته تښتیدلی. تاسو له معلومه ده شهباز شریف خو تقریبا هفته مخکې لندن له تښتیدل او شهباز شریف او د اساګدار لندن ته تښتیدو نه پس رانا سنولا سره سلور نور کسان هم ریډي ناستي لندن ته تښتیدو چې هغه کې مریم اورنګزیب، رانا سنولا، خواجه
میرزا آصف او یو بل هم ډیر اهم د نون لیگ رهنما دی چې لندن ته ډیر زر فرار شي جی دای به صرف زموږ په مونږ باندې حکمرانی ته د لندن ناراضي نور د ژوند د سیر سپاټي د مزي چې کم دی په لندن کې دي او چې کله د کورسای ملو شي او د کرپشن او د پیسې د دای په لاس کې شي د خزانه د په لاس کې شي نو بیا پاکستان ته واپس راشي ډېر د افسوس خبره ده او لعنت په هغه خلکو چې بیا د خلکو مرګتیا هم کوي د سره مرګتیا کوي د سره زنده‌باد ناری وخی د پاکستان غریب عوام خیال سو کم نه کوي لګو خيار شي د خلکو نه وړي ډېر زیاته مننه والسلام